ځان سره بیا ستا د راتلو خبرې وکړلې ځان سره بیا ستا د راتلو خبرې وکړلې زړه لیونی بیا د لیونو خبرې وکړلې ستا د رسوایۍ بخنه غواړم خو ما ونه کړه ستا د رسوایۍ بخنه غواړم خو ما ونه کړه اور چې دې راپورې کړو لمبو خبرې وکړلې ډېرې پکې وچېړو د عشق رنځ د ټولو نه ډېرې پکې وچېړو د عشق رنځ د ټولو نه چا په لا علاج بیمارو خبرې وکړلې څه وایې قاصده د جانان حسن مې کډه وړي څه وایې قاصده د جانان حسن مې کډه وړي نن خو دې د زړه د ډوبېدو خبرې وکړلې حال چې د زړه چاته ویلی نه ساتلی شو حال چې د زړه چاته ویلی نه ساتلی شو هغو په غزلو او مصرو خبرې وکړلې خیر دی چې خبر د عشق د قام د غمه نه دي څوک خیر دی چې خبر د عشق د قام د غمه نه دي څوک یه منصوره تا پسې هغو خبرې وکړلې ځان سره یې بیا ستا د راتلو خبرې وکړلې زړه لیونی بیا د لیونو خبرې وکړلې ستا د رسوایۍ بخنه غواړم خو ما ونه کړه اور چې دې راپورې کړو لمبو خبرې وکړلې څه وایې قاصده د جانان حسن مې کډه وړي نن خو دې د زړه د ډوبېدو خبرې وکړلې شاته مې دواړه لاس بندي کوي نو په لیونۍ پسې مې اوشړی چې زما